السلام علیکم ورحمت الله ګرانو دوستانو، امید لرم چې روغ جوړ به یاست. ستاسې ورور نن د یوې نوې ویډیو سره راغلی. ګرانو دوستانو، غواړم چې تاسو دا در زده کړم چې څرنګه کولی شو د جیمیل اکاونټ شخصي معلوماتو کې تغییرات راولو. یعنې که چیرې نوم غلط شوی وي، تاریخ کې د پیدایښت په تاریخ کې غلطي وي، نو څنګه یې صحیح کړو یا اصلاح یې کړو. راځئ دوستانو چې ورشو ویې ګورو څنګه کېږي. ورځو ګوګل ته. د ګوګل نه وروسته موږ ته دا صفحه کولاویږي، هغه کی چې په دې لوړه برخه کې طرف ته ښکاري، په دې کلیک وکړئ نو تاسو ته ډایرکټ هوم مینو کولاو شوه. زموږ اصلا کار په پرسونل انفارمیشن کې دی. دا ګورئ دلته نوم دی، داسې ډیر معلومات دي. نوم دی، تصویر دی، د دې ترڅنګ جنډر یا جنسیت دی، د پیدایښت تاریخ دی، پاسورډ دی او د کانټاکټ انفو یا د ارتباط معلومات دي. موږ غواړو چې د تصویر نه اول شروع وکړو، چې تصویر په باندې نصب کړو. نو ورځو په تصویر کلیک کوو او ځو سیټ پروفایل پکچر، ټیک ا پکچر، یعنې کمرې نه کار اخلو یا د ګیلري ته ورځئ نو چوز ا فوټو. دلته راځو یو تصویر ورته انتخابوو، ورځو هغه تصویر پرې نصبوو. د هغې نه وروسته غواړم چې نوم له تغییر ورکړم. چې موږ څرنګه کولی شو نوم ته تغییر ورکړو. په نوم باندې کلیک کوو، دا کابل جان نومیږي. اوس ورله تغییر ورکوو، یو نوی نوم شفیق الله همدرد ورته نوم ورکوم. په دغه پنسل کلیک وکړئ، لومړی نوم د غازیه نه پاک کړئ، په دا هلته شفیق الله ولیکئ او لاندې ورته همدرد. دا دی شفیق الله، لاندې ورته همدرد. د ده نه وروسته به د ډن بټن کېکاږئ، دا به تاسو سره سیف شي. هغه دی شفیق الله همدرد ته چینج شو نوم. اوس ورځو تاریخ ته تغییر ورکوو. دلته مارچ میاشت شو، دا په جنوري تبدیلو اول تاریخ باندې. په دا پنسل کلیک وکړئ، دا مارچ جنوري ته تبدیلو اول تاریخ خو خپل اسم شته دی. کولی شئ دویم دریم تاریخ ته ماړئ. دغه کال 1998 کال دی، 1999 کوي. اپډیټ کلیک کړئ، دا به تغییر وکړي. کنفرم یې کوئ. بس دغه وشول دوستانو. اوس بیرته ځو شاته هغه ساحه کې دا جنډر دی، جنسیت دی. و جنسیت ټاکو، کولی شي میل، ښځینه، نارینه او داسې نور څه ټاکلی شي. دې ځای نه ورته تغییر ورکولی شي. چې هر یو کلیک کوئ بس بیرته ترې شاته چې لاړ شي، دغه دلته اپډیټ کېږي خپله. دې نه وروسته ورځو پاسورډ ته تغییر ورکوو. لږ څه پیچلی ښکاري خو ولې دومره نه دی. لږ ورته په دقت وکتلی شي. وایي د تایید لپاره دلته یو هغه پاسورډ ورکړئ چې دا اکاونټ یې پرې جوړ کړی دی. د هغې نه وروسته به تاسو ته اجازه درکړي تر څو خپل پاسورډ ته تغییر ورکړئ. نو وایي دلته اوس نوی پاسورډ ورکړئ، چینج پاسورډ. دا کلیک کړئ، هغه به تغییر شي. دلته ما نوی پاسورډ ورکړ، ورځم په چینج باندې کلیک کومه. د چینجز نه وروسته هغه دی اوس وایي دلته د تایید لپاره چې دغه ستاسو په یاد دی او که نه دی هغه پاسورډ ورکړئ. ورمې که دغه دی هغه دی پاسورډ نصب شوه. دې سره ګیټ سټارټ ووایئ او پاسورډ نصب شو په اکاونټ باندې. بس دوستانو، د دې نه وروسته پاتې دی یوازې کانټاکټ انفو. کانټاکټ انفو کې کله چې ستاسو اکاونټ خرابېږي نو تاسو کولی شئ د دې لارې بیرته یې جوړ کړئ، ریکوري کړئ. دلته یا تلیفون نمبر یا یو بل ایمیل د ریکوري لپاره پکې ډایلېږي. وایي که تاسو تلیفون اضافه کوئ د تلیفون نمبر، نو دلته هغه پاسورډ ورکړئ تر څو تایید شي چې تاسو خپله غواړئ دا تغییرات پکې راولئ. د تایید نه وروسته هغلته ایډ نیو کلیک کړئ. د ایډ نیو سره به تاسو لاړ شئ، دلته به خپل شمیره ورکړئ، تلیفون شمیره. دا د تلیفون شمیره مې ورکړه، سیف مې کړه او په دې سره زمونږه هغه تلیفون شمیره چې ما ورکړې هماغې ته کوډ ځي. هغه کوډ به راواخلئ، دلته به ورکړئ او ویریفای به کلیک کړئ. دا دی دا کوډ ما ته رالیکل شوی دی 354695 ویریفای کلیک کړئ. د دې سره هغه دغه نمبر دلته ویریفاید شو. دې نه وروسته زه کولی شم چې خپل اکاونټ په دې باندې ریکوري کړم په دې نمبر. راځئ دوستان چې وګورو اوس کم تغییرات پکې موږ راوړي دي په خپل اکاونټ کې. نو راځئ چې ویې وینو. دا د تصویر، تاریخ، هغه د تلیفون نمبر، هغه
اکاونټ دوستانو دې ځای کې تاسو کولی شئ چې ووینئ. نو دوستانو هیله من یم چې زما ویډیو مو خوښه شوې وي. امید ده چې یو څه مو ترې زده کړي وي. ستاسې د کامیابۍ په هیله په آخر کې دوستانو زما اکاونټ د سره حتما سبسکرایب کړئ او بیا هم ډیره زیاته مننه کوم دا چې دا ویډیو وکتله او هم لیدله. مننه دوستانو. په آخر کې بیا هم یادونه کوم هغه دوستان چې نوي راغلي زموږ اکاونټ ته زموږ چینل ته زموږ چینل له سبسکرایب کړئ تر څو زموږ د نوي اپډیټ نه خبر شئ. بیل بټن هم له یاده ونه وځي. مننه دوستانو. د خدای